बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम ज़रा रशीदा पाक पदे खसूसी खबरونه کې تاسو سره کلی ویم نن یقینا مونږ د سرخار پیښور پزړه یعنی صدر کې موجود یو چرته چې ډیر غټ ایون ډیر غټه لویا دستوره جوړه کړې شوې ده په دې دستوره کې د خیبر پختونخوا نه بلکې د ټول پاکستان هغه کسان راغلي دي کم چې د پراپرټي سره تړلي دي کم چې د بزنس سره تړلي دي مونږ به دا ووایو چې کوم ته چې دا ریړ کی حیثیت ترلاسه دی هغه کسان راغلي دا وخت موږ سره کیسر محمود صاحب بلار دی کوم چې د دې ادارې کوم چې د دې تنظیمونو چیف ایگزیکټیو دی هغوی سره به خبره درې کوو چې دا دومره غټ ایونټ تاسو پېښور کې جوړ کړی دی د دې اغراض او مقاصد کیا دی کیسر محمود صاحب سب سے پہلے تو ہماری اس شو میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں اس کے بعد ہمارے شہر جسے پھولوں کا شہر پشاور کہا جا رہا ہے اس میں اس شہر کے बिल्कुल दिल यानी सदर में इतना बड़ा इवेंट बनाने के अगराज व मकासद किए हैं ताकि खैबर न्यूज़ देखने वालों को भी पता तो चले कि खैबर में जो लोग जो मेहमान दिखाई दे रहे हैं जो पूरे पाकिस्तान से तशरीफ़ लाए हैं वो किस के लिए आए हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी हम लोग जी स्पेशली पंजाब से यहाँ पे आए हैं। ग्रो मोर सॉल्यूशंस पंजाब लाहौर से हम बिलोंग करते हैं जी और हमारा जो यहाँ पे पर्पज़ है वो ASC कॉलोनी आर्मी सर्विसेज कोर का ये प्रोजेक्ट है और इसको हमने हाईलाइट करना है और इसकी मीडिया मार्केटिंग कैंपेन जो है वो सारी हमारे पास है। कैपिटल हाउसिंग वाले इसको डेवलप कर रहे हैं और जो इसकी एडमिनिस्ट्रेशन है वो आर्मी सर्विसेज कोर कर रही है जी। और ये अल्हम्दुलिल्लाह बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है जिसका 12,000 कनाल का इसका NOC है। तो इतना बड़ा इसलिए ये इसको हम मैनेज कर रहे हैं जी। इसमें अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी लोगों को हमने मदऊ किया है चूँकि पेशावर में मैं समझता हूँ जी इससे पहले इस तरह का प्रोजेक्ट नहीं कोई आया है, ठीक है जी, जिस तरह का हम लेके आना चाह रहे हैं। लोग फार्म की बात करते हैं, लोग फाइल की बात करते हैं, हम प्लॉट लेके आए हैं। हम ऑन ग्राउंड चीज़ें देंगे जी इंशाल्लाह। 30% पे हम पोजेशन दे रहे हैं, हम फाइल नहीं दे रहे, हम फार्म नहीं दे रहे, हम प्लॉट दे रहे हैं, ठीक है जी। 3 साल की इंस्टॉलमेंट है, हर उस तबके के लिए जो नहीं ख़रीद सकता वो भी ख़रीद सकेगा। बड़ी इजी इंस्टॉलमेंट प्लान पे हम दे रहे हैं। तो इस जो हमारा ये इवेंट है इसमें हमने हमारा ये डीलर कन्वेंशन है। तो आपको पता है कि जो राइट नाउ जो हमारा ये जो इश्यूज़ चल रहे हैं, जो रिसेशन चल रहा है और डीलर हजरात इवन के लाहौर पंजाब में इस्लामाबाद में भी जो मामलात हैं वो डीलर्स काफ़ी तबका पिस चुका है। जो हालात जो हैं वो बड़े अजीब से हुए हैं। तो उसके लिए हमने इनको यहाँ पे चूँकि इसको बड़े ह्यूज लेवल पे हमने इसको एडवर्टाइज़ करना है, ना सिर्फ पाकिस्तान में, ना सिर्फ KPK में, पाकिस्तान में एज़ वेल एज़ पूरी दुनिया में इसको हमने एडवर्टाइज़ करना है। डिजिटल मीडिया पे जाएंगे इंशाल्लाह, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे जाएंगे। और ये ऑन ग्राउंड चीज़ें हैं, ये ज़मीन है, हम ज़मीन दे रहे हैं, हम फाइल नहीं दे रहे, हम फॉर्म नहीं दे रहे। तो अल्लाह की रहमत से ये पेशावर में इसलिए कर रहे हैं कि ये पेशावर के गिरदोनवा में आपने देखा है कि कोई जगह ऐसी बची नहीं है जहाँ के पे कोई प्रोजेक्ट हो सके। तो स्पेशली ये जो प्रोजेक्ट है नौशहरा कैंट का प्रोजेक्ट है, सिक्योर प्रोजेक्ट है। तो इसके लिए पेशावर के लोग जो हैं वो वहाँ पे इन्वेस्ट करें। पेशावर के लोग पहले भी उन्होंने इन्वेस्ट किया और फर्दर भी मैं चाह रहा हूँ कि वो लोग यहाँ पे इन्वेस्ट करें। तो उसमें ये है कि ऑन ग्राउंड चीज़ें जब उन्हें मिलेंगी तो इसके फ़ीचर्स बड़े कमाल के हैं जी, ठीक है। उसमें हम इसमें ग्रैंड मॉस्क भी दे रहे हैं, इसमें गोल्फ क्लब भी दे रहे हैं, इसमें स्पोर्ट्स कम्प्लेक्स भी दे रहे हैं। इसी तरह 5 किस्म के इसमें कम्युनिटी सेंटर, 5 किस्म के पार्क हम इसमें दे रहे हैं। तो ये एक बड़ा ह्यूज प्रोजेक्ट है। तो और जो कि ऑन ग्राउंड है और वो है भी हाइट पे। ये नौशहरा की लोकेशन है इसकी जी, ASC आर्मी सर्विसेज कोर, जिस तरह के मैंने पहले बताया नौशहरा की बड़ी आइडियल लोकेशन है ये, ठीक है जी। तो उसमें सर इंशाल्लाह अल्लाह की रहमत से अभी आज हमने पूरे KPK के जितने भी डीलर हजरात हैं, ये जो आपको कम्युनिटी नज़र आ रही है, ये दीर, चतराल, मंगोरा, सवात, इधर से आप चले जाएँ करक, वाना, वज़ीरस्तान, कोहाट, हंगू और बनू से लोग आए हुए हैं। और इसी तरह पेशावर के लोग हैं, सवाबी, 4 सद्दा मर्दान के लोग हैं जो यहाँ पे पार्टिसिपेट कर रहे हैं। इवन के इस्लामाबाद से डीलर आए हुए हैं, क्योंकि आपको पता है इस्लामाबाद में रिसेशन है, इस्लामाबाद में प्रॉपर्टी बिल्कुल बैठी हुई है। तो हमने इंशाल्लाह यहाँ पे KPK में अल्हम्दुलिल्लाह हलचल होगी और इंशाल्लाह हमारा ये प्रोजेक्ट कामयाब होगा। ये तो बिल्कुल ज़ाहिर सी बात है, जब आप इतना सब कुछ दे रहे हैं, सिर्फ प्लाट नहीं दे रहे हैं और भी बहुत कुछ दे रहे हैं, तो इसमें कम्युनिटी सेंटर है, मस्जिद है, पार्क है। आप अगर ये भी बताना पसंद करेंगे कि इसमें कितने मरले के प्लाट होंगे, केनाल के होंगे, पेरिस की इंस्टॉलमेंट कैसे होंगी, डाउन पेमेंट कैसे होगी, अगर आप लोगों ने डिसाइड किया हो तो।
जी बिल्कुल, ये इसमें हम 5 मरला, 7 मरला, 10 मरला और केनाल ऑन डिमांड है जी। ये प्लॉट्स हम दे रहे हैं, 3 साल की इंस्टॉलमेंट है। 5 मरला की इंस्टॉलमेंट बड़ी इजी है जी, 15% से बुकिंग है। कोई भी प्लॉट लेते हैं तो 15% से उसकी बुकिंग है। रिमेनिंग आपने 36 इक्वल इंस्टॉलमेंट में पे करना है जी। और यहाँ जो जितनी भी और लोग आए हैं, वो आपने बताया कि बन्नू से, चतराल से, वो भी जो सोसाइटी तंजीमें हैं उनसे ताल्लुक़ रखते हैं, या आम ताजरों को भी बुलाया है, जो इन्वेस्टर हैं उनको भी बुलाया है? सर ये चूँकि डीलर कन्वेंशन है, डीलर ज़्यादा हैं, लेकिन हमारी ट्रेड यूनियंस जो हैं उनकी बड़ी मेहरबानी है। जिस तरह के KPK के सदर हैं शराफत अली मुबारक साहब, वो यहाँ पे तशरीफ़ फरमा हैं। इसी तरह ज़ाहिर अली शाह चैम्बर ऑफ कॉमर्स मर्दान के ट्रेड यूनियन के प्रेसिडेंट हैं, वो यहाँ पे तशरीफ़ फरमा हैं। इसी तरह मियाँ अदरीस साहब जो हैं वो पंजाब के ट्रेड यूनियन के, पंजाब ट्रेड यूनियन के वो प्रेसिडेंट हैं, तो वो भी यहाँ पे तशरीफ़ फरमाएँ। इसी तरह आल पाकिस्तान ऑयल टैंकर ऑनर्स एसोसिएशन के जो सदर हैं गुलफराज साहब जो हैं वो यहाँ पे तशरीफ़ फरमाएँ। तो उनको स्पेशली हमने मदऊ इसलिए किया कि भाई आएँ, आप ट्रेड से वाबस्ता हैं तो आप सपोर्ट करें, हमारी डीलर कम्युनिटी का सपोर्ट करें। तो स्पेशली ये जो इवेंट डीलर के लिए इसीलिए किया कि बनाए, यहाँ पे कुछ इन्वेस्टर्स भी हैं, तो इंशाल्लाह ये हमारे जो डीलर भाई हैं, जो डीलर फैमिली है हमारी, मैं इसको एक अपनी फैमिली समझता हूँ, तो इंशाल्लाह हम इनको भी प्रमोट करेंगे और अपने प्रोजेक्ट को भी प्रमोट करेंगे। अच्छा, इसमें सिर्फ आखिरी सवाल ये है कि अक्सर जो हमारे बैरून ममालिक लोग रहते हैं वो किस तरह पेमेंट करेंगे, उसका क्या तरीक़ेकार हैं? सर उसको चूँकि इसी प्रोजेक्ट को हमने ऑल ओवर द वर्ल्ड हमने इंशाल्लाह हमने करना है, तो डिजिटल मीडिया पे हम जाएंगे। तो उसके लिए सबसे पहले तो सर ये है कि ऑनलाइन पेमेंट्स आ सकती हैं हमारे ASC के अकाउंट में, ASC आर्मी सर्विसेज कोर, ASC कॉलोनी नौशहरा, ASC हाउसिंग नौशहरा फ़ेज़ 2 के अकाउंट में डायरेक्टली पेमेंट्स आ सकती हैं। तो इससे ये है कि एक तो पता है आपको पाकिस्तान की जो माशियत है वो थोड़ी सी डाउन है, तो जब बाहर से पैसा आएगा तो इंशाल्लाह मज़ीद बेहतरी आएगी। जितना हमारा हिस्सा है हम अपना हिस्सा डाल रहे हैं। थैंक यू सर, बहुत बड़ी मेहरबानी। यकीनन छे डेर गट औ लुई इवेंट जोड़ करे दे पेखवर के दे खल्को चकम प्रोजेक्ट रावड़े दे अगा लकडेर वासी दे द दोई दाम वे ना दा छे मुंग पदे प्रोजेक्ट के सिर्फ दान को च फैलू न खर्चो अब या सिर्फ प्लाट खर्चो, बल्कि देवे सोसाइटी द पारा च कम लवाजमात ज़रूरी भी, कागा जुमात भी, कागा स्कूल भी, कागा कम्युनिटी सेंटर भी, कागा पार्क भी, या नूर दास सहूलियात भी आगा ज़रूरी भी, सिर्फ बिजली और गैस होने दी द दोई दाम वे ना दा छे दोई दाम वर्कवी उस पर खबर तरी वो दलता दागो कसानों सरा कम मिलमाने च रागली दी छे दोई पदे प्रोजेक्ट के सुमरा दिलचस्पी अखली और दोई दे दपारा सुमरा खुशहाल दी नो राजी खबर तरी वो नूर कसानों सरा लेकिन संग में जिधर तवीली वो छे दा डेर गट और लोई प्रोजेक्ट से द दे चकम आगा चारवा की वो चाचे दा प्रोजेक्ट रावड़े दे उसो की द मीडिया इंचार्ज दी चाचे मीडिया आगस्त दा प्रोजेक्ट द मीडिया दलार दलता मुंग सरा शराफत अली मुबारक उलार दे कम च द खैबर पख्तूनख्वा नामी ग्रामी बिजनेस पेन और द यो तारुफ मुख्ताज हमने दे अगो सरा खबर तरी को उदारत हुआ चे दे खलको वेना द चदा डेर लोई और गट प्रोजेक्ट ते प्रॉपर्टी चकम दे आगा हो आसियम डाउन शवे दा खुबिया च दो यो शुरुआत करी दे दे तासु पस नजर गो रही बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खबर दासी दा चे मशरान दा वही कि खा चे कुन्ने कना आगा नुकसान न कई, खा के खख्तम राजी, खटम राजी, खोरम राजी, ठीक शो कहना जी नो दा नुकसान कलम बना कई। और पाकिस्तान के टोन गट बिजनेस दिन सब चुकुम दे आमदार आवान दे दी माशाल्लाह दिलता AC कुम द ASC कुम में सोसाइटी जोड़े दे फ़ेज़ 2 के जोड़ी तकरीबन 25,000 कनाल दूसरे खिस्ते दे वो अलता दुई अगर पर कार में शुरू करे दे कम डेवलपर कार शुरू करे दे और पिखवर दी माशाल्लाह बिस्मिल्लाह कई लगे मासा दमल गिर टोल रागली दमा ताजरान मशरान टोल रागली ये मर्दान जम जन सेक्टी में रवान दे नो इंशाल्लाह मुंगा दिसा पूरा मरसब को छे मुंगा बकी की वही चे देना बगैर कार नहीं की वही जिदा कार शुरू शी करना दे सब कम से कम 20-25 कारों ने रवानी की पुश सीमेंट दे गिलकार दे बल दे मजदूर दे टोल रवानी की उदे सदा चुक मगा पहिया चलता है तो दे सब पहिया चलेगी इंशाल्लाह भैशत मनना खुशहाल सही تاسو دا شرافت دی مبارک خبره ورته لغوی دا مویل چې نه صرف دا چې د سره با ایوا سوسایټي لانچ شي یا خلکو ته کورونه ملاوي شي پلاټونه به ملاوي شي هغه خلک چې څوک اخلي بلکې د دوی دا وینا و چې دلته به د سره روزګار هم خوشولې چې دا 25,000 کینال باندې محیط سوسایټي دا نو دلته باندې صرف دا چې خخته بلګي سیمټ بلګي بجری بلګي مزدور بلګي ګلکار بلګي مشینری بلګي ډرایور بلګي گاڑی بلګي نو د سره با دلته په خیبر پختونخوا کې کاروبار
کار هم خشي موږ سره نورم کسان شته هغوی سره څنګه مې چې ویلي و درته چې نورم ملمانه شته هغوی سره به خبره تیرے کو کرنل صاحب آپ ہمیں یہ بتائیں پہلے تو اپنا انٹروڈکشن کریں کہ اتنا بڑا پروجیکٹ لے کر آئے ہیں خیبر پختونخوا میں اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم بیسیکلی اے سی ہاؤسنگ سوسائٹی اسٹیبلشڈ ہوئی تھی 1978 میں اور یہ تب سے چل رہی ہے اور 2014 میں ہم اس کا فیز 2 لے کے آئے اور فارملی ہم نے اس کو پھر 2018 میں لانچ کیا. اس بارے میں یہ کہنا چاہوں گا کہ یہ بیسیکلی بہت اچھا پروجیکٹ ہے اور اگر بڑے نام یہاں پہ KPK میں آپ دیکھیں تو ہاؤسنگ سوسائٹیز میں DHA کا آتا ہے. میں یہ تو نہیں کہتا ہوں کہ یہ DHA کو سرپاس کرے گی بٹ انشاءاللہ DHA کے بعد جس لیول کی وہاں پہ ہے اس کے بعد میں اس میں بہت زیادہ پوٹینشیل دیکھتا ہوں اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کے بعد جو ہے نا اگر DHA میں KPK میں اگر کوئی ہاؤسنگ سوسائٹی آپ دیکھیں گے انشاءاللہ تو وہ ایسی ہاؤسنگ سوسائٹی ہوگی اور اس کا فیوچر بہت برائٹ میں دیکھتا ہوں انشاءاللہ. بالکل اگر اتنا بڑا پروجیکٹ ہے ہماری باتیں ہو گئی یہاں جو مقامی تاجر ہیں جو سرمایہ کار ہیں تو انہوں نے بھی ان کو ایک خوشائند اقدام قرار کیا کہ یہ ہمارے لیے خیبر پختونخوا کے لیے بہت اچھا اقدام. تو یہاں جو لوکل مقامی بزنس مین ہیں ان کا رسپانس کیسا ہے اس حوالے سے؟ ماشاءاللہ اس کو لے کے تو رسپانس اس کا بہت اچھا رہا ہے اینڈ اسپیشلی 2018-19 میں جب ہم نے اس کو لانچ کیا تو اس کا بہت زیادہ بہت اچھا اور پازیٹیو رسپانس آیا. بٹ بیچ میں پھر کووڈ آیا اور اس کے بعد اوور آل جس طرح ملک کی اکانومی ہے آپ دیکھیں اور وہ جب ڈاؤن ہوئی اور پراپرٹی سیکٹر پہ بھی وہ ایک کرنچ آیا تو اس طرح سوسائٹی کا بھی تھوڑا سا بیچ میں وہ فیز تھا جس میں اس پہ کرنچ آیا. لیکن پھر اس کو پچھلے 1 سال سے لے کے ہم نے دوبارہ اس کی ڈیولپمنٹ کو اسپیڈ اپ کیا ہے اور ماشاءاللہ اس میں ہم نے کوئی 60% کام اس کا کمپلیٹ ڈیولپمنٹ کا کر لیا ہوا ہے. اور میں اپنے جو بھی انویسٹر ہیں جو یہاں KPK کے ہیں اور باہر سے بھی جو ہیں ان کو میں یہ کہنا چاہوں گا کہ یہ اپرچونٹی ہے بیسیکلی اس سوسائٹی میں. ابھی سٹیج پہ پراپرٹی کی آپ کو پتہ اوور آل مارکیٹ ڈاؤن ہے بٹ میرے خیال میں دس از دی رائٹ ٹائم کہ اس میں آپ کو انویسٹ کریں اور اپنے سرمایے کو بھی بڑھائیں اور ساتھ اس میں بیسیکلی سوسائٹی کو بھی آپ بوسٹ کریں گے اور KPK کے لوگوں کے لیے ایک شارٹ آف اچھا ایک ایمبینس ایک اچھا انوائرمنٹ وہاں پہ ہوگا کہ وہ یہاں پہ آئیں اور رہیں اس سوسائٹی میں. تھینک یو سر. نورم موږ سره عملګري شته هغوی سره خبره ترې کوو. موږ سره چې کوم د سوسایټۍ چارواکي وو هغوی چې خبرې وکړې نو دوی وایي چې موږ پلاټ ورکوو فایلونه نه ورکوو. نو فایلونه یقینا چې ځینې سوسایټیانو د وجې بدنام شوي هم دي نو دا به دوی پاسبل کیدی ته تاسو په څه نظر ګورئ؟ بسم الله الرحمن الرحیم. زما نوم جمعه سید دی او زه AC هاوسنګ سوسایټي چیف ایگزیکټیو یم. منګه چونکې څنګه چې عمومي طور باندې دلته زمونږ خاص کر په پېښور کې د تیر کال نه یا د څو کلونو نه یو ټرینډ را روان دی چونکې منګه دا غواړو چې منګ هغه ټرینډ کې نه تلل غواړو. منګه آن ګراوند پلاټ ورکو په 30% باندې څنګه چې د ګرو مور سولوشنز والے منګ راوستي او دوی خپل بروشر باندې اناونسمنت کړی دی چې بھئی په 30% پیمنٹ باندې به منګه قبضه ورکو. نو منګ پراپر الوکیشن ورکو. انیشلی چې منګه تاسو ته څنګه پلاټ درکو نو الاټمنټ ورسره درکو او الوکیشن هغې کی پلاټ نمبر هغې کی نو روایتی پراپرټي باندې انشاءالله لزی او دا KPK د ټولو نه که زه ورته غټ پراجیکټ ونه ویم نو په غټو پراجیکټو کې راځي 11200 کنال کې دا جوړیږي او دا یو اداره ډیل کوي یو مضبوطه اداره ده د دې په شا باندې ټول ډاکومنټیشن د هغې نه کیږي. نو چونکې جولای 2019 کې د دې منګه ګراوند بریکینګ سرمنی کړې وه هغې پسې ګراوند بریکینګ سرمنی پسې داسې ووایي چې یو کال کار وشو بیا کووډ راله د کووډ د وجې نه خو الحمدلله دې کې کار رکاو شوی نه دی او زمونږ دا سوسایټي په 15 بلاکو باندې مشتمله ده. رحمان بابا، خوشحال خان خټک، کرنل شیر، عبدالستار ایدی 90 بلاک انشاءالله دې کې اورسیز لانچ کیږي. نو په 13 بلاکونو کې آلموسٹ داسې ووایي چې 70% کار شوی دی. دې کې سیوریج کمپلیټ دی، واټر سپلای دې کې کمپلیټ ده او دې کې روډز باندې چې کوم دی واټر باؤنډ شوی دی. صرف داسې ووایي چې په روډز باندې د دې مطلب پریمکس پاتې تارکول پاتې دي. ټیک شو جی. او آلموسٹ تقریبا داسې ووایي چې انشاءالله العزیز اوس منګه د دې پروری اینډ کې اناونسمنٹ به اوس د دې ځای نه کوو انشاءالله العزیز پوزیشن سرمنی کوو خلکو له پوزیشنز ورکوو
بیا به هغې نه پس پکې خلک کولی شي چې خپل کورونه شروع کړي. بالکل جی منګه اناونسمنت اوس چې کم کو زمونږ چونکې یو طریقې کار دی دلته میپ اپروول به دلته ادارې نه اخلي او د هغې دپاره اوس موږ انشاءالله هم د سټیج نه به اناونسمنت کو خلک به کورونه خپل شروع کړي انشاءالله. تاسو بالکل ښه خبره. تاسو دې ته هم په څه نظر ګورئ لکه موږ سره چې کومې تاجرانو خبرې وکړې چې دې سره نه صرف دا چې هغه خلکو ته به پکې پلاټ میلاو شي چې څوک پلاټ اخلي کور اخلي بلکې دې سره به په خیبر پښتونخوا کې ډېرو خلکو ته روزګار هم میلاو شي ولې چې مزدور به هم لوکل وي. په دې اړه تاسو بالکل جی دا تاسو چې کومه خبره وکړله دا یو ډیره اهمترینه خبره ده نه صرف د خپل کورونو چې کم خلکو دی کې انویسټمنټ کړی هغوی ته بلکې مزدور طبقه چې څومره ده په دې وخت کې موږ سره 250 لیبر کار کوي جی په سایټ کې او ان شاء الله العزیز چې اوس موږ پوزیشن سرمنی وکړو داسې ووایه چې که دې کې 400 کورونه شروع شي نو په هغې باندې به 400 ګرانې نورې جوړیږي ځکه چې هغې کې به مزدور طبقه راځي ګیلکار به هغې کې کار کي هغې کې به ډرایور به راځي هغې کې به مطلب د ډرایوران غټو ګاډو ډرایوران د وړو ګاډو ډرایوران او مطلب دا چې څومره د دې سره متوسط طبقه ده که هغه د سیمټ دي او که هغه سریا ده او که هر څه د ټولو خلکو کارونه به خدای پاک روان کړي او الله نه دعا ده چې انشاءالله العزیز څنګه چې په KPK کې د دې پراجیکټ یو نوم دی او الحمدلله موږ دپاره خوشحالۍ خبره ده د پېښور هم 70% ډیلر دې کې کار کوي انشاءالله. ډېره مننه. تاسو دا خبرې واورېدلې یقینا چې دا یو ښه پراجیکټ ځکه ګڼل کېږي چې یو خو ډېر لوی او وسیع پراجیکټ دی بل د دوی دا وینا ده چې دوی به تقریبا ډایرکټ بیا نیغ په نیغه پکې د کنسټرکشن کار هم شروع کوي او دا هم دوی وینا کوي چې کوم هغه خپل کارونه وي د یوې سوسایټۍ دپاره هغه سیوریج سیسټم هغه روډز هغه هم دوی 70% پوره کړي دي. راځئ موږ سره نور کسان دي هغوی سره هم خبرې اترې کوو. موږ سره رشید مومند صاحب ولاړ دی هغوی سره خبرې اترې کوو. دا راته ووایه چې اول خو خپل انټروډکشن وکړه زموږ د خیبر نیوز کتونکو ته او بیا تاسو د دومره لوی پراجیکټ ته په څه نظر ګورئ. بسم الله الرحمن الرحیم. رشید صاحب او سجاد صاحب ستاسو ټول ټیم ډېره مننه. ستاسو ته راغلی زما رشید محمد مومند نوم دی. رشید پراپرټیز ون مارکیټنګ سره زما چې کوم خپل یو کمپنی ده هغې 2006 نه کار کوي پېښور اسلام آباد ګوادر کې. موږ جی په AC کې تقریبا 4-5 سال مخکې چې کله دا فیز 2 سټارټ شو موږ انیشل سټیج کې دې کې موږ سټارټ اخیستی او ډېر بهترین پروجیکټ او ډېر بهترین بوسټ ورته میلاو شوی او د ډیولپمنټ لحاظ سره زما چې دا د نوشهره دویمه DHA ده څنګه پېښور کې DHA ده داسې د نوشهره دا دویمه DHA ده. هغې وجه دا چې دا هم د آرمي پروجیکټ دی هغه هم د آرمي پروجیکټ دی. دې نه علاوه دې کې روډ سیوریج واټر سپلای آلموسټ بجلی تقریبا دا ډیلیور شوي دي او نن انشاءالله هغه خلکو ته کوم چې دې کې انویسټمنټ کړی په انسټالمنټ باندې په 12,000 روپۍ میاشت باندې په 12 لک روپۍ پلاټ اخیستی هغې ته الحمدلله نن به دغه میلاویږي پوزیشن سرټیفیکیټ خپل کورونه جوړولی شي. نو دا ډېر بهترین پروجیکټ دی د لو کاشت لپاره. نن سبا په 15 لک پلاټ میلاویږي په 8 لک میلاویږي خو ټول دوکې دي فراډ دی. تاسو نه ډاون پیمنټ والی بیا هغه ډاون پیمنټ پسې به خپله ګرځي. نو دا د آرمي یو بهترین پروجیکټ دی او دې کې زه خپله باندې زما چې څومره انویسټرز دي موږ په هغې کار کوو او زه خپل عوام الناس ته کوم چې د KPK یا د نوشهره کوم ګردنوا خلک دي که هغې داسې لایف غواړي په لږو پیسو کې چې موږ د حیات آباد یا د DHA په شان زندګي تېره کړو نو هغه AC فیز 2 ده. دلته موږ سره نور هم کاروباري شخصیات ولاړ دي هغوی سره خبرې اترې کوو. تاسو خپل انټروډکشن وکړئ او د دې سوسایټي دلته راتګ ته تاسو په څه نظر ګورئ. جی ما ملک جان اورګزی نوم دی او پېښور کې ما شپږ سوسایټیانې جوړې کړي دي مختلف نومونو سره خو دې ډېر ښه نتیجه ښیي ډېر ښه مزیدار کوم پروګرام دی. زه خپله دې ته تللی یم او دې سره به KPK کې ډېره خوشحالي راشي جی. او بل غټه خبره دا دی چې ته آرمي انډر دی دا او د کوم فیل سیسټم دی یا ټرانسفر سیسټم دی هغه کې څه لکه څنګه حیات آباد په DHA دی DHA دی نو ډېر انشاءالله موږ خو ډېر امیدونه دي او دوی دا خبره وکړه چې فروری کې به موږ انشاءالله دې ته کور او کورونو د فیلونو دا غور ورکوون سے اجازت ورکو انشاءاللہ. میرا نام شاہد محمود ہے اور میں اسلام آباد سے آیا ہوں اور ہم پلاٹینم سیلز پارٹنر ہیں ASC کالونی کے ساتھ اور فرسٹ ٹائم KPK میں ہم کام کر رہے ہیں. سائٹ ہم نے دیکھی بہت اچھی سائٹ تھی اور سب سے اچھی بات جو ان کی یہ ہے کہ وہ پلاٹ نمبر موقع پر بھی جو آپ کو دے رہے ہیں بکنگ کروائیں اپنی مرضی کا پلاٹ جو ہے وہ پسند کریں.
और 30% पे 40% पे ये सोना कब्ज़ा दे रहे हैं, जैसा कि ये मैनेजमेंट ने हमें बताया। तो ये बड़ी खुशाइंद बात है, लोगों को पोजेसन मिलेगा, घर बनेंगे, ठीक है, जिससे एक तो रोज़गार के मौके मिलेंगे आम लोगों को, मज़दूर तबके को। दूसरा है घर बनाने के जो है ना, लोगों को एक अपॉर्चुनिटी है कि आएँ, प्लाट ख़रीदें, फौरी घर बनाएं। और ऑलरेडी मैंने देखा कि वहाँ पे लोग रह रहे हैं। पहले से आबाद लोकेशन है नौशहरा की, और ये सबसे अच्छी सोसाइटी है। मैंने जहाँ तक नौशहरा का विज़िट किया है, और काफ़ी पोटेंशियल है कारोबारी हजरात के लिए भी कि वो आएँ यहाँ पे काम करें। जिस तरह ये रिसेशन का दौर चल रहा है, तो इसमें मेरे ख्याल में कि ये एक उनके लिए एक अपॉर्चुनिटी है कि ऑन ग्राउंड सोसाइटी पे काम करें, खाली फ़ाइलों की ट्रेडिंग ना करें, ऑन ग्राउंड सोसाइटी जहाज़ पे काम करें। मेरा नाम इरफान अली, फास्ट मार्केटिंग से प्लाटीनियम हमने ऐसी कॉलोनी में लिए हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ज़बरदस्त सोसाइटी है, बहुत ज़बरदस्त इनकी जो है ना लोकेशन है। आप सब आके इसमें जो है ना आप शमूलियत लें, और इंशाल्लाह आप सबको जो है ना हम अपने प्लॉट्स में से प्लॉट दे देंगे। څنګه چې تاسو ته پته ده چې ایسی کالوني آلریډي یو برانډ دی، او دې ټایم کې پېښور ډېر زیات کنجسټډ شو، خلک روان دي نوخار طرف ته. نوخار طرف ته لګیا دی، د پېښور ایرپورټ هم شفټ کیږي، سیکریټریټ هم شفټ کیږي، اسمبلی هم شفټ کیږي هغه طرف ته. فیوچر چې کم دی دغه ایریا دی، دې کې ریټونه هم انتهایی مناسب دي، او ستاسو لپاره یو سکیور انویسټمنټ موقع ده چې دا درنه ضایع نشي. دا سوسایټۍ د راتګ سره به دلته څه بدلون راشي، ولې چې دوی وایي چې موږ فایلونه نه پلاټونه به ورکوو. زما خو خپله جې رایه دا ده چې ډیولپمنټ تیزۍ سره وشي او یو ذمهوارۍ سره وشي، او یو څو مسلې دا دي چې دې دپاره پیسې اویلیبیلیټي وشي، نو انشاءالله زما خیال دی چې یو پروجیکټ هم نه ناکامیږي، ځکه چې نقشه ښه اطمینان بخش ده جی وي آرمي سره، او جمعه سید لالا دی یا من الله صاحب دی، یو ذمهوار شخصیت، او موږ ډیلران ورسره 100% کوآپریټ یو. انشاءالله کامیاب به وي، ناکامه به نه انشاءالله. تاسو دې سوسایټۍ ته په څه نظر ګورئ، او آیا دا به د خیبر پښتونخوا په پراپرټي چې کوم فیلډ څه بدلون راولي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. یقینا چې دی نو لکه ایسی کالوني چې دی نو لکه یو ډېر اهمیت لري جی، ځکه د دې لوکیشن چې کوم دی نو دا په نوشهره کې دی، نو هغه لوکیشن وایز هم دا ډېر ښکلې ځای کې واقع ده. خو چونکې دا نن کنونشن هم د دې د ښه والي دپاره منعقد شوی دی، یعنې دې کې بهتري راوستل دي، او دې کې اورسیز بلاک دی دغه کوډ لکه دې وویل چې یاره لکه موږ دې کې بدلون راولو. بدلون څنګه راځي؟ لکه دې له ماډرن ټچ ورکول دي، نو چې کله ماډرن ټچ ورکړي نو دې کې دی اټومیټیکلی لکه مارکیټینګ والا کمپنیان انوالو کړي، دې کې چې دی نو ریالټرز او زموږ ډیلر چې دی هغه انوالو کړو، نو دا چې دی لکه د را روان وخت دپاره نو بهترین انویسټمنټ دی. زه خو په ستاسو په دې فورم باندې د میډیا په فورم باندې زه خپلو د ریالټرز ته انویسټر ته دا گزارش کوم چې هغه راشي او په لږو پیسو کې لکه مطلب دا چې څنګه دی ذکر وکړو چې یاره لکه موږ به فایل نه وي پلاټ به ورکوو، نو چې پلاټ شي نو او بیا تعالی په موقع درکوي ته پکې کار کولی شي، ته مطلب آبادکاري کولی شي، نو دا ډېر ښه اقدام دی. چونکې تاسو په سټیج باندې وکتو چې کرنل ملک سجاد صاحب چې کوم دی هغه لکه د دې بریفینګ ورکو او ډېر ښه انداز کې ورکو، نو چې کومه سوسایټي کامیابیږي نو هغه د خلکو چې کوم خلک هلته کې اټریکشن راشي، که دې ته لکه مطلب موږ په فورم باندې ستاسو موجود وي چې ویل چې یاره سکولونه پکار دي، کالجونه پکار دي، یونیورسټۍ پکار دي، سپورټس کمپلیکس پکار دي، نو دغه شیزونه چې دی خلک اټریکټ کوي، چې دا شیزونه راله انشاءالله دا به کامیابه وي. تھینک یو، ډېره مننه. تاسو د مختلفو شخصیاتو کاروباري چې کوم حضرات وو د هغې خبرې اترې واورېدلې، نه صرف دا چې د دې سوسایټۍ سره تړلي خلک چې کوم وو د هغې خبرې تاسو واورېدل، بلکې هغه کاروباري شخصیات کوم چې د خیبر پښتونخوا په هر فیلډ کې یو نمایه حیثیت لري، د هغوی خبرې مې واورېدلې. په دې ټولو کې دوه درې خبرې داسې دي چې هغه دا سوسایټي د نورو سوسایټۍ نه جدا کوي. په هغې کې دا دي چې دوی پلاټونه ورکوي، دوی فایلونه نه ورکوي. دې نه ما سوا دا سوسایټي چونکې د پاک آرمي انډر ده، نو پاک آرمي چې کوم یو کار کوي تاسو ته پته ده چې ښې کوي، زبردست کوي، په وخت کوي، او د وعدې په مطابق او په ټاکلي شوي وخت کوي. نو ظاهره خبره ده چې د پاک آرمي په لیډینګ کې کومه سوسایټي روانه وي، په هغې کې به هغه فراډ یا نورې دوکې خو څه چې بلکې په ټاکلي وخت او څه چې دوی وایي هم هغسې به دا سوسایټي وي. الله تعالی دې وکړي چې دا سوسایټي چې خیبر پښتونخوا ته راغلې ده د خیبر پښتونخوا په معیشت کې او د خیبر پښتونخوا په مستقبل کې او د خیبر پښتونخوا د ځوانانو، د مزدورانو او هم د کاروباري شخصیاتو په ژوند کې
په سیمنو کې بدلون راولي. زموږ د دې پروګرام وخت چې دی هغه خپلې پای ته ورسېدو. بل ځل به مې په نوي سوچ په نوي خیال د نوې موضوع سره نوي ځای ته به وځم. دا وخت خپل کوربه رشید آفاق ته اجازت ورکوي. په لوی او عظیم الله مو سپارم. الله په امان.